سلامونه احترامات د ژوندون ټي وی ډیره مننه نن ورځې پس په د 14 اگست مانځل کیږي او په دغه ورځ باندې اکثر خلک دا ګیله کوي چې تاسو دغه ورځ مانځئ نه ازادي څه ته وایي ازادي دې ته وایي چې د ژوند کولو ازادي وي د خپل سیاسي سماجي او معاشي حقونو ژغورنه کیږي د هغې د مانځلو د خپل کلتوري حقونه دا ټول حقونه چې دا مانځل کیږي د دې دا تا ته حاصل وي نو دکې ته ازادي وي پښتنو ته د بده مرغه په دې ریاست کې دا حقوق د نورو محکومو قامونو یعنی بلوس سندیان بلتیان او نورو خلکو سره دا نه دي دومره حاصل او چې کله تا ته دا حقونه نه یې حاصل نو تا ته دا آزاد مطلب ته یې نه ستا کام آزاد نه دی او د خپل کام د ازادۍ دپاره غږ پورته کول او دا هغه غږ په جرم کې که ته زندانی کیږي دا هغه حق مانځلو په دغه کې که ته ورکیږي جبري ورکیږي او قتل کیږي ستا د کام ټول وژنه کیږي ستا د کام هدفي وژنه کیږي نو دا ټول هغه سیزونه دی چې دا تا ته وایي چې ته ازاد نه یې او چې کله یو کام ازاد نه یې نو هغه نشي مانځل پاکستان یو فیډریشن دی یو وفاقي ریاست دی په وفاقي ریاستونو کې ډېر کامونه آباد دي او هغه ټولو کامونو ته خپل حق ورکول چې دي دا د وفاقي ریاست کاری چې د بده مرغه پاکستان نه ورکوي په کومه ورځ چې په پاکستان کې د اسلام آباد کراچۍ او د لاهور د خلکو په شان د وزیرستان مردان کوټه کله سیف الله ژوب او د چارسدې او د کورمې خلکو ته هغه شان حقوق حاصل شي تاسو یقین وکړئ چې ډېر پښتانه به ډېر په مینه باندې دا ورځ کیدی شي ومنځي خدا وخت زنده آباد مرد آباد په پوزیشن کې یو نه مونږ زموږ ټول خلک بند دي زموږ ټول خلک بندیان دي څه ورک دي په دې حالاتو کې دا ورځ مانځل زموږ دپاره ډېره ګرانه ده ډېره مننه